زه د افغانستان لپاره هر څه کولای شم، هر څه. دا اصل دا دا ککار ورور بنکا بنکا ورور دا کار چې مکو نه څه دا کولای. ډیر دا ډیر غلط کارونه افغانان دي مو په مکو دغه پوهیږي، په دغه باندې بنکا افغانان مو بنکا په دې نه پوهیږي. تکلیف لري دا کار مکو بنکا دا انسانان نه کی دا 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 کار وکړه صرف ګوره دا صرف انسانان الکوزیا نه کوي، دا د چړو مړو ری ګوره ټوپک وکار انسانان نه کوي. انسانان د واتساپ دماغونو کار کوي، انسانان د ذهنونو کار کوي. په دې نه ده چې فیسبوک ته سړی راشي او چیغې ووهي، صرف په دې نه ده. چاړه راواخلې دلته کې دي او ها خدای دې دا ټول غوږ ګوره، ځانګړي خود غوندې زارې ګوره، خود غوندې دغه څه دغه څه کې راسته چې دې زور ګورم، زه دې ایمان ګورم. ما په تاسو مری حساب ولا ای صاحب وا ما تا دې زندلو خبره دې د پیژندلو خبره دې وکړله. ما تاسو مره په تاسو مره نازونه تان ته بیرغ خیروپا کې پروت ولا افغانان ساده ګول نه دي چې تاسو دې خزه باندې درا باندې جان ته نو ورګل بلان جان باندې کارو نه دا خزه باندې دا کار نه خزه باندې درا باندې جان نه کوي تا ګوره خزه باندې درا نه کوي. پیغمبر علی السلام جوړلی پیغمبر علی السلام جوړلی تا پروکا زه تا ته د افغانیت خبره کوم، د افغانیت نه ته ما ته افغانیت پریده، افغانیت افغانیت پریده، ول انسانیت باندې وغږی. پیغمبر علی السلام جوړلی انسانیت باندې خو ته غږی کنه نو پیغمبر علی السلام جوړلی د ولس په غم کې جړه دی، او چا په خفګان کې جړه کول دی، او چا باندې په ولس باندې جړه کول حقیقت ول دا جرم ده. بہ بہ جرم میدا تا دې پیژندلو خبره وکړه ګوره ملنګ جان تا دې بخنه تا دې پتی باندې پنځه پیژندلو خبره وکړه سیدا ملنګ جان تا دې بخنه غواړم په دې باندې چې زغل ته اوس پریده زیات کسان ناز دي خصو چې راغله دلته معلومه شو. دوستانو تاسو محکم دا فکر کوي چې ملنګ جان ملنګ جان یا د سده ملنګ جان ملنګ جان خپل لغل ته شخصي سره دا ګوره وسې ما په محکم د څه کارونه وکول دای چا پورې مرو بالکل نه چې تاسو وی چې والا دا پلاني پوری مربوط ده، دا بستاني پوری مربوط ده. پوه شو افغان ما درګه وښ کیل افغانان پر شي خپي چلو افغان ملنګ شي باندې خپي افغان باندې درته زه دی افغان په هیز باندې درته حاضر ما چیتا سوالو ته جواب درکم. خو کله چې انده بیر ته ما څنګه راتلی مانو د سوالونو لرل ته به زما سوالو ته هم ځان چمتو ساتي. او ها زه د سوالو ګوره زه د زه یا زه زم ګوره کوزه الکوزه غواک سماته ته صحیح خاطا دی پیژندلو خبره او صحیح ده کنه نو افغانان ما په دې باندې پیژنې زه نه دی فالو کی سکی مونږ د لایک کی سکی مام خبره ته پرېده خپل خبره کې د مام پرېده صحیح ده کنه صحیح ده څومره فالوور دي دي او الته دي پکې سو پیری اعلان وکړ چې د ما دی یوټیوب چینل سکرب کاو دی ما دا سکرب کاو دی ما دا وکړ و دې کړي دي کنه یو افغان دي ثبوت کې سم ملنګ جان تر پوسه دا خبرې کړي یو افغان دي ثبوت کې څونه ساده یوټیوب کې خلک ته کنځلې کې چاته چاته نو خو دې په څو د پاره لګې ګوره یوټیوب کنځلې نه مې اسوګ مبارزه کوي، اسوګ مبارزه کوي کنه هغه بیا داسې خبرې نه کوي چې ما یوټیوب چینل سکرب کا او د ما دا سکرب کا او د ما غا سکرب کا صحیح ده کنه ملنګ جان یو کارو کوا زه دې نور نه منې زه بخنه غواړم چې تاسو راغله ما تاته مېلې زه تا په نس مبارز نه یم زه ډیر بخنه غواړم ملنګ جان اورور ډنګ ور کانډیواله کنزلو ته د شروع کو خپل کنزله د کونور سکه قصه کې موسه کایما ته دم قار راغه ما پسې مو کونور سکه نور دیش یان پسې مګر زه ته تا تا د غازی په سر در باندې بدل کېدلی ودل تراغه ما ته دا خبر یو کوم یو ما باندې چی بدل کېدلی ما باندې چی بدل کېدلی منی ان دی ما باندې چی بدل کېدلی غازی دی ما وګونی غازی غازی سیدا غازی سیدا سیدا تیو کو زه غوګ نسم دا او ته غوګونی سه وسیو 50 زیدر غازی سره د ما کما غ نشته ده ما د تا نه مخ کی ور سره پی باندې لانجه کړی ده سیدا ور سره می مساله کړی ده اغه ټول افغانانو ته معلومات ده سم لنګ جان په چی شي ور سره نه خته او په چی شي ور سره نه نه خته اغه
ټول ته معلومات ده واضح شوی ده ساتي واضح که صحیح ده کنه. او زه بیا درته دا ویم ده چې تا صرف په دغه یو ټکی رانیولې شي قبر قبر په چا قبر کړی او تا ګوره په لایف کې دا خبره وکړه چې ما سره ډویټ نه ده کړی. تا ما سره ډویټ کړی چې دغه تا سره وکړي د فلور به تا زیاتول کړي او ما به زیاتول. ما سره دې ډویټ کړی چې تا سره ما 15 شپږ زلټه وکړه.